هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. وزدين بعد الله سبحانه وتعالى الجمراه هي أسباب بياني ما كي خبروا شو جل الله سو الجمراه كي نبي على الجمراه شو سو کا غد ہدایت نشی نصیب کرے کہ چہ اللہ سبحانہ وتعالی دا گمراہی مختلف خود دی گمراہی اسباب سری اگر اسباب اللہ یعنی ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والانس او یقینا پیدا کری من گد جہنم د پار ډیر د پیریانو او د انسانانو نا دړي دیر ایت اللہ وی چی دی جہنم دا پارا ما دیر پیریان و دیر انسانان پیدا کری موتا اس ناسو دا آیت وی ومنگ تا گره دا پتنیشی چی پتا گا نمونو کی زمنگ نمشتی ہو کنا یو ریجسٹر گره تیار دے کلا این کتاب الفجاری لفی سجین کلا این کتاب الابراری لفی علیین ریجسٹر دا نیکانو خلکو اگر پا اسمانونو کی دے ریجسٹر د بدو خلکو هغه په جیل کې دی چې هغه د اومې ځمکې لاندې دی. علماوی رجسٹر مطلب یعنی نمونه، که تاسو خیال کړئ چې کله کم کسان جیل ته اچوي نو د دې نه مخکې چې پولیس یا فوج کاروایي وکړي او دغه کسان جیل ته ورواچوي د هغوی یو لیست جوړ کړي، نو بیا په دې لیست باندې به روان وي، پلانې جیل ته واچوي، پلانې ته دا چلو کړي، پلانې دغه چلو کړي. دغه شان اوس د الله سبحانه وتعالی سره دا لیستونه تیار پراته دي، یو د نیکانو خلکو دی، دویم د جهنمیانو دی، او زما استا نمون په یو کشتی وس وس زما استا نوم دا په یو لیست کې لیکلی شی یا بره په اسمانونو کې زموږ نوم پروت دی او یا د اومې ځمکې لاندې هغه نوم پروت دی او د مرګ نه باید به هغه ځای ته ورسي. الله سبحانه وتعالی یېره پکار ځکه چې الله سبحانه وتعالی وایي و یقینا پیدا کړی دی ما د جهنم د پاره ډیر پیریان او ډیر انسانان، نو سوچ دا په کار دی چې په ډیر انسانانو کې چې د زرا نشه د ډیر د یری خبرې په سلف کې ډیر دي چې کسانو لکه امام حسن بصری رحم الله او دي نور کسان هغه به نه خندل نه چا دې ته پوښتنه کوي ته بالکل خاندې نه و چې ته مونږ سره ګپشپ لګو هغه خاندوباله خو چې خاندوباله چې ما ته یو څو خبرو پته ولګي او ته څه وی اولنی خبردار چې کله مور خپل بچی دغه په خېټه شي نه حمل راشي په خېټه سلور مې شي تیری کې الله یو ملک راولي هغه ملک دا رزق عمر خوشبختی بدبختی جنت ته جهنم ته ټول خبرې ولي کړی شي نه هغه به وي مونږ په دې سوچ کې یو چې دا خبر خو زموږ په باره کې لیکلی شي د خو چې سلی کړی شي اوس موته یو من چې کړه د مور په خېټه کې سلور مې شي زمونږ عمر شه نو په هغه وخت کې لیکلې شي چې ما تا زما ستا مبارکي چې موږ جنت ته ځو کې جهنم ته ځو اوس دغه فیصله شوی دا د سوچ خبره دیم وی هغه وخت چې کله الله سبحانه وتعالى د آدم علیه السلام په یو لاس کې هغه ته جنتیان اولاد خو په بل کې د جهنمیان خو نو په یو کې خو موته وکنه سوچ دا په کار چې موته په کم یو کې درې مده چې کله انسان مړ کی نو په دغه ټیم کې یو تر جنت زیره کی یا جهنم زیره کی نو په دنی شي چې موږ ته بده څه زیره کی او څلورم مده چې د قیامت پر ورځ عمل نامه تقسیمی نو په دنی شي چې موت ته به په کم لاس باندې ورکړی کی یو څو خبرې چې د نیکانو خلکو ملاګانې دې خبرو ماتې کړې وي د دې هغه سوچونو د هغوی هغه ملاګانې ماتې کړې چې زه په دې دنیا کې ګرځم او فیصله شوې ده خو چې د څه شي شوې ده زه دومره خوشحاله د بچو سره او مزدوري او کور دی او بنګله ده او پټي دي او جی دکان مې کوله او جی تجارت مې کوله او جی ګاډی مې واغسته او سعودي عرب ویزې مې واغسته او انګلینډ ته ځم او امریکې ته ځم صحیح ده خو تا چې د دې ته سوچ کړی دی چې فیصله چې ستا باره کې شوې ده کم طرف ته به شوي د دې باره کې سوچ پکار دی
نجدي بارے کی تو سوچ کے نو محنت اور کوشش بشور ہو کی اللہ وی دیر خلق میں پیدا کھڑی دی چی آگا با جہنم تجیر پیریانو انسانا ہونا وجہ سدا منگوی کنی چا اللہ دا گمراہی اسباب بیانی لهم قلوب لا يفقهون بها داغوی زلون دی چی نپوی گی باغی سنا یا سوچ نکی باغی سنا دیجی کی دا مسئلہ فکر او سوچ پا دماغ کی که پس لگی کی زلکی قرآن دا ہوئی دی سی عام خلق ذہن کی سی دا سیدی زبا برک سوچو کم دماغ تا اشارو کی سوچ او فکر دا اصل کی پا زلکی کی دا عقل صرف اشارہ ورکی بس یو خبر تا تا جوڑ کی چی دیسی کار دے واس پا دی بانی سوچ و فکر کول چی آیا دا کار با کوما کا نبا کوما دا چا کار دے دا بیا دی باچا کار دے باچا دا زلد دے باچا دماغ ندی دماغو دا دی باچا پا مخ کی نچلی نو دماغ صرف دا چل کئی چی یو خبر دی باچا تا ور مخی تک کی واس پا دی بانی سوچ کول چی دا بخی نبخی وی کم نیکوم در چه کار دی؟ در بیده دی زلک کار دی در فایده دن سر یاده ساته اگر که در عوامو پا ذهن که دادا چه عقل چی ده و سوچ و فکر چی ده نو در پا دی دماغو کی دماغ صرف اشاره ورکی نور پا غیبانی بیا سوچ کولا و پویده در زلک کار دی ذکر اللہ لهم قلوب لا يفقهون بها و لهم اعین لا يبصرون بها او دا دوی دیسی سترگی دی چی باغی لی دل نکی نو سترگی خداوی خغٹ غٹی لی دلی کول خواه اللہوی حقی نلی دو وَلَهُمْ آذَانُ لَا يَسْمَعُونَ بِيَا او دا دوی دیسی غوگون دی چوری دل نکی باغی سرا اولائک کالانعام دا کسان پشان دا سارو دی بل هم اضل بلکہ دوی دیر گمراہ دی دا سارونا اولائک هم الغافلون دا کسان هم دوینا خبر دی وللہ الاسماء الحسنى او خاص اللہ لرنمون دی خیستان نمون فدعوه بیا ندعا غالی داغنا پا وسیلی داغی سرا دا وسیلی مسئلہ منگ سر مخی تیرے شیو سورت علی عمران کی جائز وسیلہ سو قسم دا دری کم کم داغنا دعا گوختا پل نیک عمال وسیلہ کو دری قسم وسیلہ جائز دا دا اللہ نمونہ دا اللہ صفتونہ اللہ تو وسیلہ کول نیک سڑے جون دے دے اگر تو ازمان پر دعا ہوانا دریم پل نیک عمال اللہ تو وسیلہ کول دا دین علاوہ بل دیسی جائز وسیلہ نیشتی اور دا کہ وسیلہ مونگ بین کرنے جدا بدعات چی دا پلانی دا مخمی اوبخی دا پیغمبر دا مخمی اوبخی دا نیشتی بلما سلام دا بیان کړه او کته سیادی په سورہ بقره کې ولی الله الاسماء الحسنى د دې سره تعلق ساتي چاته دې ته دې الله خیستن صحیح شو دا خدای الله خیستن وونه په دې وسیله کول جایز دی خدای الله خیستن وونه دي د سره مسره تعلق ساتي دا الله په نومونو په دې خیستن وونه کې خدای نشتی دا مونگ بیانا کرے وا وللہ الاسماء الحسنى اللہ خیستن امونی وللہ خیستن امونی کی خودے نیشتی دی خودے تکی پا زیبانی اللہ استعمال ہوئی پا دی بتا اسے سواب امی لگی گا دا پا دی خیستن امونی کیشتی وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ او پرید یا کسان چی کوگوالے کئی پا نمونا و صفتنو دا اللہ کی بدلی را بدلی پا حقیقی معنو سرے نمانی سیجزون ما کانو یعملون زردہ چی بدل بورکڑے چی دوی تا داغ عملونو چی دوی کئی وممن خلقنا امہ
او داغ چان چی پیدا کری دی منگا یو ڈل دا یهدون بالحق چی بینی خلق دا حق و بی یعدلون او باغی سر فیسلی کئی والذین کذبو بی آیاتنا او اغ کسان چی دروغ جن گنی آیتنا زمنگا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون زرد چې پچل چل بیراونی سودا غزینا چې دوی به نه پویږي پچل چل ان الله چې زبول نعمتونه ورکومه ورکومه دی به غافل شي سرکشی کې به خم ډیر شي نو پوه به نشي چې الله دمی وزب مل راکي اکدم به الله راونی شي وَأُمْلِي لَهُمْ أَوْ مُهْلَتْ وَرْكُومَ زَدُوِيْتَا إِنَّ كَيْدِي مَتِينَ يَقِينًا چَلْ زَمَا مَزْبُوط چَلِّهِ اللہ جب انگ دغی نساتی وزدین بعد اللہ سعان تعالی دعوت ورکی کافرانو تا جیتا سو فکر وکی سوچ وکی دا اللہ پا وحدانیت کی دا اللہ پا توحید کی دا دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بارکی سوچ وکی أولم يتفكروا أي سوچ نكي دوي ما بصاحبهم من جنة چي نشتي پا ملگري دا دوي باني سلي وانتو بيا پيريان سوچ بكار دوي دغا سلو الله تقول صاحبهم ولي دوي ملگري دا دوي يعني دغا سلو رسول صلى الله عليه وسلم چي سلويختو قالوا عمر تلا نور سيدره نو دوی وی دا صادق دی او دا مین دی او دا پشن خسره دا سر پا مکه کشتی نه او پا دا باندی فیصله کوی او دا سر آمانو تونیک دی نو سنگ دی سلویخ کال عمر چی پورشو پا دا باندی لیون توب راگی یا پا دا باندی پیریان را لگ دی خبر تا سوچ بکار دی کن دا او سر پوری رو وز دی لیونو شو لیونه شو او سشو پیریان پی راگی دی سوچ بکار دی بگی تا تعصب دو مبران شیر عبدالله بن سلام رضی اللہ عنہ دا دا یهود و غٹ علیم و او دا غٹ علیم ازوی و سی علیم و حق برسن و حق تغاڑا کی خود مسلمان شو بیچ رسول سم یهود تووی عبداللہ بن سلام مبارکی سوائی وی علیم دے و دا علیم زوی دے وی او نیک سڑے دے دے نیک سڑی زوی دے درون سڑے دے درون سڑی زوی دے وی مسلمان شوی دے رویتو وی جاہل لے و دا جاہل زوی دے او بدعمل لے و دا بدعمل زوی دے سم راجی بخلق تھی لیکن چی دا چی تاسو خودی غٹ علیم منو کنو کرا دوی عقل وینو دوی بویلے وی چی دیا دوم را غٹ علیم دا خبر او من لنو با دی خبر کسی چل لے کن اولتا آگا غٹ علیم چی پرونی صفتو نکی دو نن آگا چی دے لار خراب شو دلیل لے پا دی بانی چی دا دا قمقلانو خلقو خبری دا قمقلانو خبری دیزی که اللہ سبحانه وتعالی دی پیغمبر مبارک سوچو که پرون پوری دا سڑے رشتینے ہو نن دے دروغ جن شو پرون پوری دے امانت گو نن دے لیونے شو پا دے پیریان را بی انہو ایلا نذیر مبین ندے دے مگر یرا ورکون کے دیخ کارا اولم ینظرو فی ملکوت السماوات والارض ایا نگوری دوی پا باچائی دا اسمانو نو دزمککے وما خلق اللہ من شیء او اگا چی پیدا کری دی اللہ سسی جنا وان عسا ان یکون قد اقترب اجلهم او پا دیکی چی کی دیشی چی برا نجدی شوی نیٹ دا مرگ دا دوی پکر دا چی دی خبرو کی سو چکی اسمان کی سو چکا زمک کی سو چکا اللہ چی سب پیدا کری دی پا دی کی سو چکا خدی خبر کی سو چکا چی کی دی چیستا مرگ را نیج دی شوئے و پا دی حال کی مرش فبی ای حدیث بعدو یؤمنون نو پا کما خبر او رستو دا دی قرآن نبا دو ایمان روڑی چی پا قرآن را نوڑو نو بلو بسی چی ایمان روڑی نو منگ داو چی حدیث دا قرآن تموی او ستوی حدیث تموی حدیث تو حدیث واضح ہے قرآن تم حدیث ہو جائے حدیث مطلب دے پا عربی کی خبری نو دا خبری دا اللہ دی دیزی کو دا اللہ بخبر حدیث ہوئے لدے فبی ای حدیث بعدہ یؤمنون من یضلل اللہ فلا هادی لہ حق سوک چی اللہ گمراکین نشتی سوک ہدایت کون کے اغتا
وَيَذَرُهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ او پریدی دوی لرا پسر کشی دا دوی که پریشانا خا کافرانو با بار بار در رسول سمت تا پوسونه کول جلا قیامت بکره ایسی توغ بے کولا یا بے دا قیامت دیر لری گنو نو دا غید اللہ سمت تا پوس کو يَسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ اَيَّانَ مُرْسَاهَا تپوس کئی دویستانا پا بارد قیامت کے چکن بئی ودریدل داغی ودریدل داغی سا مطلب دے یعنی کل برازی قل تورتو آیا انما علمها عند ربی یقینا علم دا قیامت زمان دا رب سردے لا يجليها لوقتها إلا هو نبره كارك يا غيل را بوخ داغي مقر الله قيامة علم دا الله سرده سيدة علاماتي من تخولي هو علم دا الله سرده ثقلت في السماوات والأرض درندا باسمان وأوزمكك قيامة علم سرده دا الله سبحانه وتعالى سرده او دا علم ثقلت في السماوات والارض درون دي باسمانون او بزمكه كي لا تاتيكم الا بغتا نبرجي تاسوتا مگر نسابا يسالونك كانك حفي عنا تپوس كي دوستانا گویا كي تتلاش كون كي داغي لكن چي تاتا پتاي قل تورتو يا إنما علمها عند الله يقينا علم داغي دالا سرده ولكن أكثر الناس لا يعلمون مگر دير دخل كنا نبوي ها قريش وبداوي كافرانو دا سن پیغمبر دے دے منگتا دا غیب و خبر نیشی کولے خزانی دا سر نیشتی دا نیشتی دا نیشتی الله دا يتنزل كو قل تورتو آيا لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إذا اختيار ندرم دخ بلزان دبارا دفايدية وند نقصان إلا ما شاء الله مقرى غش الله يغوالي ولو كنت أعلم الغيب أو كچرت زبوي دي بغيب باني لستكثرت من الخير نو خامخا دیر بما حاصل کرده وی دفایدونا وما مسنی سو او نبوی را رسید ری ما تیس تکلیف انانا الا نذیر و بشیر لقومی یؤمنون نیمز مگر یر ورکون که او زیر ورکون که دبار دا قوم جیمان رونی خوازی حرد دی پا خلکو بانی کم جوی جی رسول صلی اللہ علیہ وسلم علم الغیب دی ولو كنت اعلم الغيب كشرت ما سر غيب وي لما تبصير بخير رسيدي نقصان بنر رسيدي كرسول صلى الله عليه وسلم چې دا غویا قاریان به دغه نبوزی په دوکه باندې به وجنی دا غویا کسان به پرې خو دی نه به پرې خو تر دا غه شهید شو ته پته نو چې زما دا تر په دې جنگ کې وجلې کی په بیبي باندې بهتان لګیدل او رسول صلى الله عليه وسلم ته پته نو چې سو پر الله اسمان نوحی نوکڑی نور دیش دیری خبری دیر دا مسئلہ واضح شو چی دا رسول صلی اللہ علم الغیب نیشتی بلا دا لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا اے پیغمبر دوی تا ہوئے چی زمان پلاس کی زمان دا خپل زان دا پارا فائدہ و نقصان نیشتی نو بل دا پارا بس نو پا دی کرت شو با خلکو بین چی کم جیو دا رسول صلی اللہ علم قبر تا ولاری یا دا لری نو ته چغه وی یا رسول الله مدد او یا رسول الله داو کو یا رسول الله دغه وک دا شرک ته دین زال لری ساته رسول صلی الله علیه وسلم هیڅ فائدہ هیڅ نقصان خپل ځان لنی شو ور کول چې سوبر الله نه غوښتل مو طالب سره کی دا خبره ګورې دا الله او دا الله دا رسول الله دا خبره زمانه چې زمانه خپل جیب نه ما دا خبره وک القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن
لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا. الذي مشركان حال بني قرى: هو الذي خلقكم من نفس واحدة. الله غزات تجيب ذاكرية تاسود يو نفسنا وجعل منا زوجا أو قرز وليد داغينا بيبي ليسكر إليها دادين بارج يرامك يا غيتا. دادين دا فايدة روتا چه دا خزي و دا خاون رشتة دا يو بلسر أسد بارا دا چه آرامك اتمينان إزلت ملوش مخي براش بسورة الروم كي چه مودت من محبت پیداش دادين بارا رشتة دا دا مینا محبت دا خپلی خیلی سر آغا سڑے کئی چا غدر اسلام نخبری آغا سڑے بچتا دا خزی نخون وسکی او خزب دا آغا نخون وسکی او نور چی دغا رسمون رواجونی کم چیز مونگ دا دی الحمدللہ وسو کمشی چی دا بریتون با دی هر ٹیم وینی ساسی او پا خزبانی با سلام اچھا او کنا دا مسئلہ دا دی تا پو اسکی بازوی پا خزب سلام اچھا او کنا ندی با دا خزی نسخون واخلی او خزب دن سخون واخر دا خزی سر مین محبت کوئی دا خزی سر دیسی کلنا کلنا گب شپ لگوئی خوشتبیتی کوئی چتا حدیہ والے لے گئی دیسر خز خوشحالی کی دعا گانی بتاتا کہ تا سر میں محبت دیر شی دا یو سڑی گیر بس پی نشی کہ دیسی منگ سر بنای سمی بیر جماعت کی دیسی چی گیر بس پی نی او د دې د واده په ډیر سلوخ کاله کیږي او د دې خزي د اوسه پوری چې تدې شي نه راوړې یوازې غیره چې دا ولا د متاله نه راوړې شي هدیه د زمانه طرف نه بیسی چې هغه چا په لزي مشرانو په لزي مشرور په لزي به دا خپل مرزي ده کله د خزي له دې چوانې ورکو یا نه ورکو خپل مرزي په دې وته ما پیسې لګلې یا خو مې لګلې په ځواب سیدی بازو خلقو دی جون تا حیرانی مولا غریبانان ندر خزی پا خون پوش و خز غریبان ندر خاون پا خون پوانش دیتا دا غد جون وی اغا رسمی گونتا کی جون رسمی مطلب سا یعنی بس اسی او عادت تی سهر را پاس وقتی و دا کور نوزا زنگی که بیٹی مطا چا پا کمرکی ولی دی بیٹی ما کمری تو ورن نوتی شی نیش ورن نوتی اوزا بارت بیا روٹی موٹی بگی خورا ہاں او کچر تا خزی تا دیووی چی مالا اوبر اوڑا یا مالا پلانیش ویلیش کور که ویلیش مشانان بمخ کی تاستا ہے ماں نیچ ویلیش سوک ویلیش یلتا چی مالا دا شیران مشانان بمخ کی او دا نیچ ویلی دی دوم رشو چی دیوز زمان پا مخ کی وجودا مسئلہ تیم لریک بیا چی رشپینا وقت دی رازی رازی پس دقل دوی جوانی یو سو گنتی دیو بس تیرے کہ خاون غریب مستڑی سار کار لجی خز غریب مستڑی دیو کہ سار بید آگی ڈیوٹی شروع کی کور غٹی زموریانی و طوری مسلی دا غریب بسر دی نبس اسی آگا دغون تکی جوان دی اگر روٹینی گون تکی جوان دیو عادتی گون تکی جوان دیو آخر اکیم بارک شا بچے ہوئی شو بس نوری سو نیشت لما دا خبر لگی در صفا خبری کم دیر پاری زمان در جوندونه چیره در خطیر شی او اکثر خلق ما تا داوی پا دی مسئله که او خلق زمان ما تا کردم چیره دویم دریم واده سد و رمن واده در خبر تا پا دی خلقو گره و چه تا کرد او سر در خلق دام وی در دغت چیره نه در لکانو تا خراب کرو و در زنانو تا در چلو تا او خود چیستا در حق تا وستا در حق چیو خبر قرآن و حدیث که اینو پا کار چی بیانی کو کر او سی جون تا تیره در خیلی سر روٹینی جون تیره اس مزه نیشت ایو سرائی دا خیلی سرائی دا مینی محبت جوان تیری خیلی دے کرنا کرنا چگه و ایس خبر اندن تا یون زمان خزی چگه نیشی والا او کما تا سخت خبر اکڑا بیخ بنیاد بے اوباس حملہ بے ماتا کم اڈوکی بے مات کم ایس خبر اندن کرنا کرنا انسان دا غسن شی چگه بموئی که دیشی دا خلینا زیادی تکیم تلو گزارا کوا کم منگ لمن دا یعنی اخوا دی خوا نمنو چی کرنا تا ناغه به تا سره گزاره کوي ته به د هغې سره ګزاره کوي د یو بل سره مینه محبت کوئ.
یو بسر گزاره کو اکس واقعیت سمالومه د امیر المؤمنین عمر ابن خطاب رضی الله عنه اخی سره ورانش وی صبر ز زما امیر المؤمنین ته وسه شکایت کوم څه پته وره اچیل وری ټکو نی دی چې وری ټکو دنه د عمر ابن خطاب خزه چیدنو هغه ته چی ویلو او دغه لیناس اغه انسان چې شیطان به دغه تختیدو ها چې شیطان بوله مخې ترغه ابدی تختیدو ځکه عبد الله بن مسعود وی رضی الله عنه یو پیر عمر ابن خطاب روانو په مدینه کې یو کوسه کې مخې ته دغه راغې سدي سي سوک راغې مخې ته وی ما سره مقابله کې وی جو بکو پهلوانی بکو بدغه اوچت کو او زمه کې راواچو عمر ابن خطاب داغه په دې خېټه نه سړي سنگلو نه نیولې داغه ته سره سنگر ډېر کمزوري ته ګره پیرې کو پیرې ما دا پیرې عمر ابن خطاب راو پرځو داغه ته به وځي ګره زبر دې خپل قوم کې مشر سړی ما او ته زه وشرمول نو دې کار کو چې دې موقع مال راکا بیا پرځور کوو پاس اوس بیا وګورې ا چې دز یو بدوین پر بیا راواچو زمه کې داغه ته اخیری پیر عمر ابن خطاب ته ګره اخیری پیر بده پر لږ ځکه زم سو کې ما یدی په لچ راوچې په دې سينو ته کېناس ای مری نه نیور دی له سنگر نه نیور یدا څه زور دی نو دې څه وته اختیار په ری دی سي چې له سره راخاره نه شو به غته رپه دا انسان په کور کې ناس ته خزو ته چي وي تا دا چل کړه تا دې چل کړه وته غلې ناس ته اگر وا په شو چې د دال دې زمس سوله وکي زموږ په کور کې بس دا هغه ولي ورا شلک سي چل وي دا مسله اغه دې خزینه خلاصې غواړي وی وی د خلاصې دود ولاري دي امیر المؤمنین وتی له خلاصې دود سولي دود لري تاسو میز دکې خزونه به سو خلاصې دود وړي کنه دود لري دي یو لار چې مونږ مړ شو دوی ملار چې دوی مړ شي نو مطلب دې دا وته چې مرګ پورې خلاصې هغه نشته نو گزاره وکي بیا که په کوم چې ستاده پر ګوره بچیره وڑی استاد بچو تربیت کی استاد پر خوراکونه په خی استاد مور پر خدمت کی استاد کپڑی انځي تو د قسمه قسم خبرو کی وی وی غوسه شو تا هغه بیا هم تاسو جون تیر خیر ته کله کله چې دم لګه غوسه وکړي وی دي چې کله دا خبر بیان کړه خبره نو بده شو خو ان شاء الله فائدہ به پکې د مشرک حال الله بیانې فلما تغشاها حملت حملا خفيفا نو هر کله چې پټکړه نو حمل واغستو په حمل سپکسره هر کله چې پټکړه هغه سوک زنانه پټکړه دي سړی یعنی دي سړی وسره کورواله وکړو د کنایت ته یعنی کورواله مطلب پټکړه فحملت حملا خفيفا نو حمل واغستو سپک حمل یعنی په شروع کې وو فمرت بي نتلرات لبدا غيسرا فلما اثقلت نهر كلج ادرا نشوى حمل ديرش دعوا الله ربهما دعاوك ردوانو دلانا انشي رب داويدي لئن اتيتنا صالحا كراكوتا من تروغ رمت بچي لنكونن من الشاكرين نخام خاشوب منك دا شكر كونكونا پدې ټیم کې چې چاته وسوي الله تعالی وی کني روغ بچي جرا کو غنه بس موږ شکر وباسو فلما اتاهما صالحا نو هر کله چې ورکو دوی ته الله روغ بچي جعل له شرکا فيما اتاهما نو اگر زو دوانو الله لره شریک باغ بچي کې چې ورکړو دوی ته به دې پلاني بکم لا سو یوازې الله کار نو فتعالى الله عما يشركون نوچت الله داغين انجي دوی ورسر شركان جوڑين يعني بابا بكو علاش تي ايشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون اي دوی شركي اغا چالرا چه نشي پیدا کوليس شيئا و دوی پیدا کرشوی دي بخبل اغوی پیدا کرشوی دي نصب پیدا کی
ولا يستطيعون لهم نصرا او تاقتنا لريد الى راد مدد كولو ولا انفسهم ينصرون او ندزان نخبل سلم رستك ولا شيء وان تدعوهم الى الهدى او كرهوا بليتا سدوا الى لار خودنتا لا يتبعوكم نتابع دارينك يستاسوا كمشركان خبل بوتان او معبودان تد هدايه وازوكي ناغوي بدوي تابداريوكي نيشي كور سواء عليكم ما دعوتموهم برابر دا بتاسو كرا بريدو لرا أم أنتم صامتون يا تشوب يا تاسو إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم يقينا كسان شرا بليتا سو بحاجتك سوى دلانا دا بندقان ديستا سو بشان فادعوهم فليستجيبوا لكم بس رو بريدوي نقبل ديك دعاء استاسو يا بلنا استاسو إن كنتم صادقين كشريتا سو رشتينيين سنك بدو استاسو بلنا قبولكي أو دي جسم كارنكي ذكر الله سوي ألهم أرجل يمشون بها أيد إلى رخبيشتي مزلك باغيباني أم لهم أيدي يبطشون بها يا دويل رلا سنشتي تراني ولك باغي سرا أم لهم أعين يبصرون بها يا دو استرقشتي لدلك باغي سرا أم لهم آذان يسمعون بها يا دو غقنشتي توري دلك باغي سرا قلت وارتوايا ادعوا شركاءكم رأوا بني شركان ستاسو ثم كيدوني فلا تنظرون بأجل جور كي ماتا ومهلة مراكوي ماتا الله پیغمبرتو يوي چيلنج ولو وكا چيلنج چرا كم چي تاسو معبودان تي جور کري دي دام راولي و تاسو مراشي او زمان بخلاب چي سكوي اغو كي مالا مهلة مراكوي ولي دا پیغمبر دي سي مضبوط خبر كي دا وورا إن وليي الله الذي نزل الكتاب يقينا زما دوست ولادي أغزات نازل كريدي كتاب وهو يتولى الصالحين أو غدوستي كيدني كانوا سرا والذين تدعون من دونه أو كسان جراب ليتاس سوى دلانا لا يستطيعون نصركم تاقتنا لريد مرستك ولو استاس سرا ولا أنفسهم ينصرون أو ندخل زانون سرا مرستك وليشي وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا أو كراو بليتاس دوي لرلار خودنتان ناوري دوي وتراهم ينظرون إليك أين بتدويش قوري بتاتا وهم لا يبصرون وحال داجد إليني سنگ قوري تاتا سرگ اشتی دي بوتانو كان اي كولا وكري اللو اش دي بوتانو تا چه وقر تاتا بلي سكاري لك دي جي تاتا قوري وقر دي قوري نيس پا كم نشت ابل اسمي ويديو كتا پا انڈیا كي يو مندر ته چیرینم د بوتان نیوی نیوی راوړو لکه پوخانی پکې پراته دي ناغه پوخانی ته لری کړو سیر راوړو نیوی نیوی راوړو نو بیا یې په ډېنه کې چې دی دغه زاړه ور اچولي دي او بیا یو ندی وسخاو ته کې ندی به ده هغې ته بیا هغه ټول گزار کړو ما سوچ کړو چې دې خلکو عقل څه شي تاسو خپل معبودان د اوسه پورې چې تاسو د ده پراته وئ د دې بندګي م کول نن داغه د انجام د جتا سره غستې د وسخانه دې ته گزار کو شکر وباسي چې الله سبحانه تعالی تاسو ته د سچ دین درکړې اسلام یې درکړې او په دې اسلام کې به تاسو ته مسلمانان خډیر دي چې اسلام دعوه کوي او تاسو ته به بیا سچ دین چې هغه قران او حديث الله هغه تاسو ته نصیب کړي په دې باندې شکر وباسي توحید د عقیده نلوی تبینی لکه دوی چې تا ته ګوري او هم لا یبصرون خو غویینه نه اوس الله سبحانه وتعالی د دینه بعد د دعوت طریقه بیانوي او بس صفات بیانوي چې داعي له پکار ده چې په ځان کې دا صفات راولي
خذ العفو وأمر بالعرف ونسمى في وحكم كوا بني كيسرا ونسمى في يعني ما في كوا وأعرض عن الجاهلين أو مخوان واد جاهلاننا وإما ينزغنك من الشيطان نزغ أو كورستات دا شيطان نس وسوسا فاستعذ بالله نبنى إغوان بلا إنه سميع عليم يقيننا غوريد كيف هو دي إن الذين اتقوا يقيننا كسان جيريد لنا إذا مسهم طائف من الشيطان كلج ورسي يا غويت سوس وسد شيطاننا تذكروا نريات كيلا فإذا هم مبصرون ندغ وخغوي لدنكي وإخوانهم يمدونهم في الغي أو رند دي شيطانان زياتي دوي لربسر كشيكي ثم لا يقصرون بأكمين كيدوي وإذا لم تأتيهم بآية أو كلا جرا نوري تدوي تي ونخا يعني تدوي ونخا غواري وتيرا نوري قالوا نويدوي لولا اجتبيتها ولد زان نجوري دا نخا قلت ورتوايا إنما اتبع ما يوحى إلي من ربي يقينا زتاب داركم داغيش وحيكي ما تدرب زمانا هذا بصائر من ربكم دا قرآن دليلنا دا عقل دي دا ترف درب استاسنا وهدى وهداية ورحمة لقوم يؤمنون أو رحمة دا بان لكم جيمان روليم وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا أو كلج الوستلكي قرآن غكيد يا غيتا وشب شيء لعلكم ترحمون دديد باراج بداس رحمشي مشركان تبا كان القرآن ووردوا نشور بشوروك أو الله سبحانه وتعالى دا آيات دا غوية دي فعل بردك نازل كرد يا غوية سوي وقال الذين كفروا ويلوا كافرون دا آيات بمخكراش إن شاء الله لا تسمعوا لهذا القرآن دا قرآن با نوري والغوا فيه بديك شور كوي ولي شتاسو غالبا شيء اللا دا آيات نازل كو قور دا قشان دي أغو سوي لا تسمعوا اللاو فاستمعوا له أغو شور كوي اللاو وانصتوا أقوي شيء غالبا شيء اللوي شيء تسمع رحموش. بس خلك دعيت بدي مسألة كي بياني. شيء بإمام بس بشارة سورة فاتحة دانيه. نو مسألة ده كم زيدا هو دليل ده كم زي بياني. ده هو مكي سورة تدا مسألة هو مكة كي بين شوي ده. أو ده هو مشركان وما يرد شعر يوا. دوما. ده قرآن بتشان أجل شعره. رسول الله صلى الله عليه وسلم ده رسول الله صلى الله عليه وسلم نزيات بده قرآن سو پويدو نا پا کم پیغمبر چه ده قرآن نازل شوه ده هم آغا پیغمبر ده خبره کرده ده چه بغیر ده سور فاتحه نموز نکی که ده مقتدی ده که ده امام ده که ده یوازی موزک وذکر ربک فی نفسک تضرعا وخیفا او یادور بخبل بنفس خبلکی باجزی او بیر سران ودون الجهر من القول بالغدو والآصال أو خكتا دزور وينانا بسباو بيقاكي إن الله دي سيادوا چنا دير بزوري نبيل كل دي سيجيب شريب مخبلا من نبوي ولا تكن من الغافلين أو مكي كده غافلاننا إن الذين عند ربك يقيننا كسان جيستاد رب سردي لا يستكبرون عن عبادتي زالوا ينقني دالا دبن دقينا دا سوكتي ملائكتي الله سرده ملائكتي ويسبحون وباكي بيني دالا وله يسجدون وغت سجدي لقي هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا
ورسول الله معلم.